زه افسوس کې سره دا خبره کوم، ارمان سره دا خبره کوم، الله یو مسلمان چې شپېته کاله جومات کې تېر شل، شپېته کاله مسلمانو معاشره کې تېر شل، شپېته کاله اذان واورېدو، الله بانګ یې واورېدو، الله علما 20 بسیاره دي، الله قاریان 20 بسیاره دي، الله د قرآن ویونکي 20 بسیاره دي، خو افسوس په هغه مشر دی، افسوس په هغه نوجوان دی، الله په مسلمانو سوسایټي کې، الله په مسلمانو معاشره کې، الله په مسلمان کلي کې اذان شری الله، استاد شری الله، عالم شری الله، حافظ شری الله، بیا ما ته یو رکوع د قرآن یاد نه ده، بیا ما ته یو سپاره د قرآن یاد نه ده، بیا ما ته یو سورت د قرآن یاد نه دی، بیا زه د قرآن نه خبر نه یم، د قرآن د مقصد نه خبر نه یم، د قرآن د پهچان نه خبر نه یم، د قرآن د سبا الله ته ځي، الله ته وایي الله چاته ته لېږلی وما کریم الله د هر څه لپاره ټیم ورسره و مسلمان سره، الله د کاروبار لپاره ټیم، الله د ښځې لپاره ټیم، الله د بچو لپاره ټیم، الله د جرګې لپاره ټیم، الله د موبایل لپاره ټیم، الله د هر څه لپاره ټیم و کریم الله چې ټیم نو نو زما لپاره نو، الله چې راغستل نو نو زما راغستل نو، الله چې تلاوت نو نو زما تلاوت نو، الله چې ویل نو نو زما ویل نو کریم الله زه خو همداسې مظلوم دنیا نه راغلمه او د دې نه عجیبه خبره درته وکړمه د الله په دربار کې امام الانبیا ولاړ دی، هغه مشفق پیغمبر ولاړ دی، هغه مهربانه پیغمبر ولاړ دی، د هغې غار حرا نه راواله اول وحی چې راغله اقرأ باسم ربک الذي خلق خلق الانسان من علق، د هغې وخت نه واله تر وفاته پورې، وفات نه واله تر قبره پورې، قبر نه واله تر قیامته پورې، د قیامت په هغه سختو حالاتو کې په میزان کې ګورې دا پیغمبر ولاړ، پولیس سرات کې ګورې دا پیغمبر ولاړ، عملنامې سره ګورې دا پیغمبر ولاړ، حوض کوثر باندې ګورې دا پیغمبر ولاړ، اواز یې زما او ستا د بچاو دی، د روز اول نوم دا یو اواز دی یا رب امتی یا رب امتی یا رب امتی، د مکې هغه کوڅې ګوادي چې زما د پیغمبر پکې بې عزتي وشوه، د هغې په غاړه کې پړي واچول، په هغې تهمت یې ولګېدلې، په هغې سخت راغلی، هغې بیا هم اواز کړی یا رب امتی یا رب امتی یا رب امتی، قیامت کې هر یو سړی په خپل غم کې دی، هر سړی به اواز کوي یا رب نفسي نفسي یا رب نفسي نفسي یا رب نفسي نفسي، خو زه چې کومه خبره کوم هغه را کومه، د هغې تفصیل وکومه، دغه مشفق پیغمبر، دغه مهربانه پیغمبر، دغه رؤوف پیغمبر دا به د الله دربار ته راشي، د الله دربار کې به په ما او تا باندې رپورټ کوي وقال الرسول یا ربي ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، هذا القرآن مهجورا، الله دا هغه خلک دي ما ورته قرآن راوړو، الله ما پرې د طائف سفر برداشت کړی، الله ما پرې سختې برداشت کړی، الله ما پرې تندې برداشت کړی، الله ما 3 کاله په شیبه ابي طالب کې پاڼې وخوړې، الله ما د ونو بیخونه وخوړل، الله ما سختې تېرې کړې، ما قرآن راوړو، ما د قرآن پیغام راوړو، ما قرآني تحریک راوړو، ما قرآني مشن راوړو، ما قرآني نظریه راوړه، الله بیا هغې نه راغلم مدینې ته، الله مدینې ته چې راورسېدلم دلته مې د بدر غزا کړې وه، الله دلته مې احد غزا کړې ده، الله دلته مې حنین غزا کړې وه، الله خیبر ته لاړم، الله فتح مکه پکې راغله، ما د دې قرآن په خاطر باندې الله شپه نه وکتلې، الله ورځ مې نه وکتلې، الله باران مې نه وکتلې، الله یخني مې نه وکتلې، الله ځوانان مې نه دي کتلي، الله د احد غر پې ګواه دی، د اوکاز مېلې پې ګواه دي، د مکې کوڅې ګواه دي، د مدینې کوڅې ګواه دي، الله قرآن مې ډېر په سخته راوړو، الله قرآن مې ډېر په سخته راورسو، الله چې دې امت ته پاتې شو، الله چې دې خلکو ته پاتې شو، وقال الرسول یا ربي ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، الله دې خلکو شاته گزار کو، الله دې خلکو روانه وستو، الله عمل یې پرې نه وکړی، الله زما قرآن یې لوستلی نه دی، الله هغې له په سینه کې ځای مې دی ورکړی، الله په هغې باندې اغیارو لوبې وکړې، الله په هغې باندې اغیارو اور بل کو، الله لمبې پې بلې کړې، زما نوجوان د فیسبوک په نشه کې پروت دی، زما ځوانان تېره خبر قدر یې نه دي، زما عوام ته خبر